دې به منبخې صحیح مسلمانی په کار ده، باچا خانی په کار ده. باچا خانی په کار ده د کرن خان د کیپل بم هغه چارپیته ده کومه چې نوموړي په خپله لیکلې او ویلې ده. باچا خانی په کار ده چارپیته کې اولس ته دا وینا شوې ده چې مینه او ورورولي او د امن لپاره کار وکړئ، خپل اولس خپل کړئ او د باچا خان په لاره روان شئ. د دې چارپیتې یا سندرې د ریلیز کېدو نه پس چې ځینو خلکو په کرن خان مختلف تورونه ولګول، نو بلخوا ډېرو نوموړو خلکو د هغه ستاینه وکړه او د هغه سره یې د باچا خانۍ په دې لار کې د اوږه په اوږه ودرېدو عزم وکړ. کومو خلکو چې د کرن خان آواز ته لبیک وویلو هغوی د دې خبرې څرګندونه وکړه. زه دا لوز کوم چې زه به خپل ژوند د هغه نظم لاندې تېروم کوم چې د خدای خدمتګار تحریک اساس و. که یو خوا ځینې خلکو باچا خان د خلکو د زړونو نه د ویستلو کوشش کولو، نو بلخوا کرن خان د دې چاربیتې په ویلو سره باچا خان د پښتنو زړونو ته ورسول او ټولو ته یې دا یادګیرنه وکړه چې باچا خانۍ په کار ده. باچا خانۍ څه ده؟ په دې هکله زرینزاده یوسفزی لیکي، باچا خانۍ د عدم تشدد، ورورولۍ، حق پالنې، رښتیا، صبر او زغم نوم دی. د غلا غلطۍ، ټولنیزې ناانصافۍ او د زور ظلم په ضد مبارزه ده. پښتو پښتونولي ده، د خپل قام، وطن، اولس او د خدای د مخلوق بېغرضه خدمت دی. باچا خانۍ د قامولۍ مینه ده، د ورورولۍ، د اتفاق او اهلیت جذبه ده. د یوې ښې ټولنې د جوړولو هلې ځلې دي او د اولس او ټولنې پرمختګ دی. له جنګونو په هر صورت ډډه او د جنګ نه کرکه ده. د پښتنو ترمنځ تربګنۍ، دښمنۍ او نورې ټولنیزې ناخوالې حل کول باچا خانۍ ده. د غربت ځپلي انسانیت نور د تباهۍ او بربادۍ کندې ته د غورځېدو نه بچ کول باچا خانۍ ده. په تاسو کې چې څوک د باچا خانۍ په کار ده آواز کوي، هغوی دې لاندې کمنټ ضرور وکړي.